स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन बम गोर गना लीगल इश्यूज सदी कना हैकिंग को सही ना आज कना नॉर्मल हैकिंग सो क्या हो लीगल इश्यूज क्या सदी जो आगा ये खराब खलक जो जगल हम एथिकल हैकिंग को जो हम वैसे को लीगल इश्यूज क्या सादो लीगल इश्यूज मतलब दा दे कम्मल के मुंह उसी को जागा बस कानूनी ठीक शो लगदा मिसाल के तौर पर अच्छा कंप्यूटर तन रवज है अच्छा कंप्यूटर एक्सेस के दसरे इलीगल है ठीक शो या चिकम ने अच्छा फोन मोबाइल ने इस्तेमाल है दसरे इलीगल है नो के मिसाल के तौर तक ونی ولې شو بیا به سي ته سزا درکول کی د خپل ملک قانون ګوره ٹھیک شو د لپاره چې کوم انټرنیشنل ویب سټ دی چې هغه باندې هر یو ملک پروت دی هغه سایبر کرایم law.net صحیح ده وګورو سایبر کرایم law.net کوم ویب سټ دی په دې باندې د هر یو ملک سره لیکل شوی سایبر کرایم law.net पाकिस्तान چې کوم قانون دی د سایبر مطابق هغه اوس چې کوم دی اوس پات شو کنه درته پتره سایبر کرایم law.net ها اوس په دې کې د موږ سره د ټول ملکونو هغه چې کوم دی کرایم لا چې دی هغه منشن شوی دی صحیح ده ټول بیا انډیا چاینا ډیکلیئر چاینا رشیا او چې کوم یو ملک کله ډیکلیئر کوي چې زموږ اوس دا قانون فاش شو هغه چې کوم دلته څه شوی لګل چې کوم موږ پر د انډیا ګورو ناغي به ویب سټ لینک ورکړی دی ٹھیک شو پاکستان چې کوم پکې دی هغه پکې لا لینک شوی نه دی صحیح ده پاکستان چې کوم قانون دی د سایبر او چې کوم بل پاس شوی دی هغه ما ډاونلوډ کړی دی ओवरऑल का कानून एज अ गवर्नमेंट دا خبره چې ایلیګل اکټیویټي مکو په کمپیوټر باندې ٹھیک شو ډیوایس باندې د پاکستان چې کوم بل پاس شوی هغه دی ٹھیک شو گورنمنٹ پروپوز ان مودیفائڈ سائبر کرائم بل 2015 په دې کې کړي چې را څو الکترونیک ډیوایس خلک استعمالوي نه هغه سخت قانوني چې کله موږ سره انفارمیشن د چا ایکسس کې صحیح نه راغلی لپاره چې کوم شي پینلټي چې کوم دی पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी دا چې نو هغه کوم د 1996 مطابق تاسو کار کوي صحیح دا ټول څه هایلایټ شوی شي دا قانون دی چې چا ډیټا نشي خرابوله شو یو کس ته هغه کوم سرویس پرووایډر دی چې شو خلک له کوم څه سینډینګ ریسیوینګ سټورینګ دا ډیټا چې کوم دی الکترونیک انفارمیشن هغه سٹور کوي چې شو دا نه بس هغه څه کوي ایلیګل یوز کوي دا باندې کوي هغه ټول څه منځ چې دی بیا चैप्टर 1 چې پکې د ऑफेंस एंड पनिशमेंट یا چې کله څوک د څوک څنګه ٹھیک شو چې موږ ویلو چې را پس کنټینټ انټرنیټ باندې څو پر اچي انا درځي چې انفارمیشن سیستم اور ډیټا دا ټول هغه کوم بل چې دی منشن شوی دی خو که په شارټ الفاظ کې ته ګورئ شارټ الفاظ کې چې ایلیګل اکټیویټي مکو ودانې مطابق قانون سره پاس شوی دی ٹھیک شو خو دا اوس په انټرنیشنل چې کوم ویب سټ دی باندې دا نه دی شامل شوی آیډیا درته شو offense against dignity of natural person your person they was करने जाकर मुताबिक कर सके दागा images दिया सनो से करने private videos दिया कर करने ताकि मुताबिक करने illegal है ठीक है जगह लमूंगा hacking कौन आगे सर सरी legal issues भी ठीक है अका legal issues बहुत consider करो ठीक है next कम से जगह लमूंगा hacking कौन करना او د هیکینګ خپل میتھډالوجي دا لکه ته چې مثال کے طور پر هیکینګ کې یا هر یو عمل کې په کار چې په طریقه باندې کې او پروسیجر دا دی ټول څه د هیکینګ میتھډالوجي دي شو نو هر یو کس خپل میتھډالوجي تیارول شي لکه اول هغه کول شي یا رسو کوم دا طریقو کوم کوډ ډیټا کلیکټ کوم خلکو باندې کې ټیک شو بیا دا نه بس کوم دی هغه کې سکینینګ وکوم شو کوډ سکینینګ کوم د خلکو دا قسم ډیټا طریقې چې دي دا کوم ټیکنیکس چې دي دا هر چا مختلف دي شي خو د موږ سره اداره ده دا انسټیټیوټ اف سکیورټي ان اوپن میتھډالوجیز ټیک شو دا اداره چې کوم څه کوي د خپل سر ورکړي دي الریډي آنلاین ټیک شو دا ویب سټ دی http://icom.org
شو ریسرچ او په دې باندې دې سیل کړي اصل کې دې طریقې ور کړي داګه د دې سو OSSTMM شو اوپن سورس سکیورټي ټیسټینګ میتھډالوجي مینوال شو نو مطلب دې سیل کړي چې یو ډاکومېنټ فارم کې الریډي طریقہ منشن کړي لکه اوس موږ د ویب سټ کلاوډ شو کنه سره ISAC the Institute of Security right there open source testing methodology में वाला बता दे the Institute of Security and Open Methodologies ठीक है DSL किससे कह रही है देव जोड़ा करी दे ठीक है दा टाइम टू टाइम चेंज की दीम शी उससे इंपोर्ट दे ठीक है दा डाउनलोड को लेम शी ठीक है बस लगा दा 3 डाउनलोड को 4 लाना दो ठीक है दा डाउनलोड शी दा चू बोले बदी को सही तरीका खोलिए خو موږ په کورس کې خپل طریقې کوو صحیح ده موږ کوم طریقې کوو خپل یو چې مثال درکو فیوچر کې چې کوم کتل غواړي او ته چې لیټیسټ طریقه څه ده شو هغه وسی تر OSSTMM کوم مینوالز دي د مینوال وای څنګه ګاډي خپل مینوال یا څنګه وګورئ څنګه استعمالي وګورئ تر کوم ټیم کې چې د مینوال وای وایي نو چې کله هیکینګ مونږ کوو نو دا هغې بس میتھډالوجي کوم دی څوک دا کوي IC کوم شو انټرنیټ انسټیټیوټ فار سکیورټي اینڈ اوپن میتھډالوجي صحیح په دې علاوه پینټریشن چې کله مونږ کوو پینټریشن ټیسټینګ کوو شو پینټریشن ټیسټینګ باندې اگلا لیکچر زموږ وي صحیح ده پینټریشن ټیسټینګ څنګه کیږي ویکنیس سره معلومو شو بیسل کو ګور زیاده ایکسپلایټ کی دي شي کنه شي کې شو هغه به ډاکومېنټ فارم کې سکو کوم کسٹمر دا غته لیکو ٹھیک ہے دا به زموږ نیکسټ ټاپک دی نو میتھډالوجي کوم دې څنګه د نارمل ایتیکل هیکینګ پر میتھډالوجي دي څنګه دا زموږ سره ډاونلوډ کیږي ٹھیک شو هغه د موږ سره OSSTMM ٹھیک شو یا اوپن سورس ټیسټینګ اوپن سورس ټیسټینګ مینوال open source security testing methodology manual ٹھیک شو دې مو واخلو نو دا د ویکیپیډیا نام کتل شي سیر دا چرته پورې ځان له وګورئ د ټایم بدلېږي دی نه ٹھیک شو په پور کې بس دین اپډیټډ طریقې یې صحیح ده سو مخکې زیاده قصې ټیبل اف کنټینټ چې را څه سبق شامل دي په نمبر یو طریقه ده چې را اولنی ټرسټ انالیسیس کې ساتي کوم کس سره سره ټرسټ بلډ کې ٹھیک شو دا ضروری دی ٹھیک شو بیا چې کوم دی ورک فلو ګوري یو کار څنګه کیږي هیومن سکیورټی ټیسټینګ کې چې کوم په هیومن انوالي ټھیک شو لکه مثال کے طور پر استاد اداره دا وایي چې کوم دي سری ایڈمنسٹریٹر ناشتے سسٹم ته ناشتے په کار کې دا سکیورټي ایوالویشن کې چې دا کس واقعي که زموږ سره په سسٹم کې پلان راځي نو یا څو په دې باندې ټیک کړي دا کې گنجائش پدې کېشته کنه چې دا برداشت دی فزیکل سکیورټي ټیسټینګ وګورئ یار ستا فزیکل کیبلز کې څه مسله ونشته وایرلیس سکیورټي ټیسټینګ ټیک شو د لاسټ پورې دا یو طریقه ده چې اول کې خلک په نمبر اول ټرسټ انالیسیس کوي ټیک شو بیا ورک فلو کوي بیا چې د هیومن سکیورټي ټیسټینګ کوي بیا فزیکل سکیورټي بیا وایرلیس ټیک شو دا موږ خپل طریقه کوو صحیح او دوی دا چې کوم دی اپډیټ کوي او دوی نه چې کوم دی کولای شي اوس کبه طریقې لګي نه ته اول چې کوم دي سو کې فزیکل سکیورټي ټیسټینګ وکړي وایرلیس سکیورټي ټیسټینګ وکړي بیا براشي ټرسټ انالیسیس ته ٹھیک شو اس एग्जांपल لپاره وایو یا هیومن سکیورټي ټیسټینګ دا مطلب ہے فائدہ نه ورکوي ٹھیک ده ها ادوبي کې اسنه چې کوم ویکیپیډیا دا هم کتل شي دا هم مشته پټه شي طریقہ او زموږ سره کم قسم اٹیکس کیږي شي وړاندې اٹیک چې کوم دی ډیفیسینګ وایي کې ډیفیسینګ څه دی دا سي اٹیک کول ټیک شو چې هغه څنګه کوم سافټویر سیستم چې دی یا کوم سیستم چې دا غي شکل بدلږي ټیک شو الټریشن وغیرہ وي نارملی دا ډیفیسینګ اٹیک چې د ویب سایټس باندې کیږي ټیک شو موږ پریویسلی اٹیکس کې ویلو چې را
د فن لپاره MIT سټوډنټانو چې کوم دي سل کړو ډیفیس کړو چې را اپریل فول مناو ٹھیک شو چې را ډیزنی چې دی هغه صافلی MIT چې دا غافل نه دا ډیفیسینګ اٹیک دی بفر ورفلو په دې اٹیک باندې ځان پوه کړی دی بفر ورفلو دا ګران دی ٹھیک شو کمی سره ریم دی ٹھیک شو میموري دستا ٹھیک شو پای کې چې کله ډیټا یې خو دې کیږي نو هغه پای کې دن ورکوټي میموريز هغه موږ سو سټیکس وایو یو د سټیکس مثال دی سره چې موږ سره صحیح یو پلیټ به دا غره پاس بل پلیټ به دا غره پاس بل پلیټ ٹھیک شو دا بل پلیټ په دې هر یو پلیټ کې سره سامان دی ٹھیک شو اوس کوم دا چې ته یوز کړای پلیټونه استعمال نه ټو شم ته څه کول نه ورته لټاپ پلیټ راځي بیا دا پاس به پلیټ راځي نو سټیک کې چې کله ډیټا پرتی د پاسه پلیټونه په پاوند راځي چې کله ته स्टेक به استعمال نو وړاندې به ول استعمالي ٹھیک شو اخره به څنګه ټول اخر استعمالي وړاندې ټول څه دي وړاندې استعمالي ټھیک شو او چې کله ته وړاندې کې دي نو هغه بچا کله استعمالي کې ټول اخر استعمالي ځکه چې وړاندې چې کې ده خو अब سي ټول اخر دي نو دا ته موږ وایو چې یار کنه فرست کې دي ټھیک شو نو فرست ان لاست आउट چې کله دا وړاندې کې خو نه به سي ټول په اخر کې راځي ٹھیک شو लास्ट एंड फर्स्ट आउट कल लास्ट क्या होता ना बसी फर्स्ट आउट दे तम स्टेक वायु नो दम सरा परम के चिकम मेमोरी दा टिक शो आगे फर्दर आउटपुट मेमोरीज तक छवि स्टेक्स हीप्स होता है सही उंगा स्टेक्स सर हॉस्पिटल गार्ड नो दरी बफर ओवरफ्लो द बार इज द कूल द बार टिक शो तेरा संग के समाटे के नो कम स्टेक्स ही बाइक डेटा प्रति टिक शो बस पर स्टेक्स की चिकम डेटा प्रति करना अब बफर्स की प्रति मेमोरी दा पर मेमोरी के स्टेक्स ही شو او په سټیک کې دنه باغ یو لوخي پلیټ کې دنه ډیټا چې پرتی د بفر نو بفر موږ سره وایي چې کله موږ سره ډیټا په میموري کې یا چې کوم دې مثال کې تر یو سیس پلیټ کې پروت یا موږ وایو تم بفر شو کله کله دې شل کې چې کله موږ په دې پلیټونو کې ډیټا ورچو یا په پلیټونو کې سفراک ورچو یو وخت به سره چې دا ټول ډک شي دینه به دا وایي کته تر وځي دې ته موږ وایو बफर ओवरफ्लो وایي چې بفر زموږ سره شو ډک شو شو چې کله زموږ سره د خانې ډکې شوې ټیک شو دا غره پس چل کیږي د کمپیوټر په سنس کې چې کله زموږ سره انفارمیشن یو پروګرام په ریم کې پروت دی هغه چې کوم دی سټیکس ډک شو چې بفرز اوورفلو راغله دا انفارمیشن دا غره راځي شو په دې ټیم کې سیل کې دي شي هیکر چې کوم دی د پروګرام کنټرول اغستی شي څنګه چې کوم دی تا وته راځي ناسوري او کوم دی خطر دراو ورته شو شي د پریم چې کله دا ډیټا اوورفلو کیږي چې انسټال کیږي هیکر دا غا انفارمیشن ریډ کولی شي او چې کله هغه ریډ کولی شي نو بیا هغه انجکشن هم کولی شي ډیټا په سټیټ ورجوړي شي په دې ټایپ اٹیک ته موږ پوه شئ په دی وګورئ باندې एग्जांपल اوس کنسیډر کا کوم چې زموږ سره د لوخ एग्जांपल واسو شو مې مقصد دا دی په بفر اوورفلو کې چې زموږ سره مثال کے طور پر بسکٹ دیا اگر یہ موږ یې دا څوک استعمال نه کیږي دا د موږ په پلیټونو کې په پلیټونو لیول د پاسه راځي واسه کله پلیټونو ډک شو دي بسکٹ بار تر ورځي کو خامخا خلک استعمال ہے شو د دې کوم د ریم کې ډیټا په دې انداز کې پرتی شو او چې کله زموږ سره شي دا غنه اوورفلو شي شو بیا چې له هیکر آقا پروګرام کنټرول واخلي دا اوورفلو دی نه اساس راوخلي شو او استعمال ہے خپل نو اکثر سټیکس کې سچل کیږي خپل کوډ انجکټ کی شو دا غوډي وجه نشي ډیسټرکشن اٹیک دی شو درې قسم اٹیک چې دي ته فارمیټ سټرنګ اٹیک کوئی غتا پروګرامینګ کړو مخکې ته شو انت ته بچ ګندې فارمیټ سټرنګ اٹیک چې کوم نه سمجھ کې راتلو خو لکه کوشش وکړو دی نو سره یو لینګویج دی هغه سی وای یا چې کوم دی سی شارپ یو لینګویج دی شو या दिस लैंग्वेज से चाहे फॉर्मेट स्ट्रिंग इस्तेमाल है फॉर्मेट स्ट्रिंग किसी का ना जब मिसाल के तौर पर इनपुट आउटपुट क्या है ना करे तो कंप्यूटर रिलेटेड और किया था कंप्यूटर रिलेटेड आखिरी तो फिर आगे टाइम की खलक सके मेंशन कई शो फॉर्मेट स्ट्रिंग तो फिर बस दा स्कैनएप मतलब है ची पसी लैंग्वेज के मतलब है ची कंप्यूटर रिलेटेड और का शो बरी स्कैनएप की कतो गोरे जल्दी किसे लगे दले परसेंटेज साइन लगे दले एस लगे दले मतलब सरे चीज दिन बस काम की कम वेरिएबल मेंशन चीदा شو د دې ډیټا او بدی ذکر راځي شو اصل کې د دې موږ سره فارمیټ سټرنګ وایو سټرنګ کې دنه موږ یو فارمیټ ولګو شو د دې اس مطلب لري چې دا قسم ویریبل چې کله راځي دا موږ سره صحیح سټرنګ ټایپ دی شو بس مثال کے طور پر موږ د ډیجیټل یا ډیسیمل ورکو شو یې دلته کې موږ سوالو کې د اس پځي
परसेंटेज ने बस डी और दलते के बस और कम वेरिएबल ची बम पास को ना वो कम टाइप ही आगे बम ची कम दे डेसिमल टाइप ही इन सब ही ठीक है नो पदीस किस्म डेटा की जगह हम डेटा पास को नो से यो फॉर्मेट मेंशन को पदे फॉर्मेट के डेटा पास की सही है Without sara chikalam को आउटपुट को बागा टाइम की your string is percentage s तो शो मतलब सरे दलते की कम s राजी बा कम और राजी दलते की कम मेंशन चले दे str तो द str राजी दा बदी जी प्लेस पर str के असल के सब रहता है string टाइप डेटा रहता है ठीक है बडी string जों सर जी कम दे संग मु php के मु सा वेरिएबल अवस्था संग वेरिएबल मु अवस्था डॉलर साइन मु सर मेंशन को शो और दिस कम दे C++ की या C की फॉर एग्जांपल वर्क करो तो जों सर ये इंटीजर वेरिएबल है ठीक है तो ये a c ठीक है वो द इंटीजर वेरिएबल जे बदी मु और वाचो 5 ठीक है बस मु को इधर से का स्कैन f ठीक है बदल के मु पर फॉर्मेट स्ट्रिंग मु आई मिसाल के तौर पर परसेंट ठीक है तो सर कम टाइप थे डी टाइप थे ठीक है नदीना पास मु जो दा कम a चिदा दा कम बर वेरिएबल जिला बदे तुम पास ठीक था दा ए होंगे दा पास दा एक्चुअली से दा का वेरिएबल है लॉजिकल मंगा बदी से टाइम अटैक खलक सके प्रोग्रामर दली तो दो दिन चलू की फॉर्मेट मेंशन दे की सिर्फ डायरेक्ट वेरिएबल पास की ठीक है जगह डायरेक्ट वेरिएबल पास की लुबिया जी कंदे हैकर्स चलू की आगे ता असल की आगे स्टैक्स रीड का लेकिन मतलब है जी एरर वर्क है स्टैक रीड के आप एरर पोस्ट की ठीक है यो खुदा के नाम ता इंफॉर्मेशन रीड को ठीक है कम एरर जी पोस्ट है वेम जी हमने दसिम की दिशा जी तो खपल फॉर्मेट वर्क है मतलब जी डेटा होते इंजेक्ट अटैक मनी पोस्ट है इसके ने नहीं लाओ जी कम सर जी फ्रंट टैब ठीक है पति के मिसाल के तौर पर जी कम सर डेटा शो के योर रिजल्ट इज मुंगो स्क्वाड जी दा डेटा मुझे देता वास को मुझे सिर्फ परसेंट को लिखो फिर सी लैंग्वेज है सही है और आगे दे रहा है चिकन दे डी लिखो तो अब या चिकन दे चिकन दा बन छे पास मुझे ए वाला पास दा ए राशि चलता दे ए दा वैल्यू चलता राशि दा बदी जी रिप्लेस ठीक है हो अटैक से अटैक दा रे चिकन जमु सरा प्रोग्रामर दली जी तो दो जी ना ठीक है आगे सो को फॉर्मेट मेंशन नको ठीक है कसक पोलिशी अब उस पर फॉर्मेट मेंशन को पोलिश डेटा इंजेक्ट पोलिश क्योंकि अगर एरर रखे ना मतलब इससे भी फॉर्मेट स्ट्रिंग अटैक दा चिकल तुम सर यो लैंग्वेज दे पाई कि जिंदे फॉर्मेट स्ट्रिंग मेंशन की ठीक है और पागा टाइप में अटैक की खुदा कमाटिक सीधी दा वसी का मेंशन की ठीक है दा सिर्फ साधारण टेस्टिंग दे बारे दी चिकल दा टास्क तक प्लेशर दे यार दा सर प्रोग्रामर्स का के उतरा को सॉफ्टवेयर की कम दे बोरा तो बोल यार आया पदी बनी बपर ओवरफ्लो अटैक डिफेसिंग अटैक किया जिन्होंने चिकन दैट सम अटैक्स पॉसिबल नहीं है तो बाकी आगे ना हेल्प का वास्ते प्रोग्रामर में कोश है तो रीने चित कम ते प्रोग्रामिंग मूवी प्रोग्रामिंग ताले दर्जी है जो ताले नहीं दर्जी तो कैसे किया प्रोग्रामर में हेल्प का जरा बाय दिस इज माउ रिदली लो दिस इज अटैक पॉसिबल है ये तो मेंशन का पदे पोश है बिया तुम सर दे डिनायल ऑफ सर्विस अटैक दा मुंगे समिलू डिनायल ऑफ सर्विस अटैक बारे चेरा सर समिलू जो सिस्टम ने अगर सर्विसेज प्रोवाइड किया उतरा अगर सर्विसेज की हमने दोनों वेरी थी रिक्वेस्ट की जगह से है ठीक है अगर सर्विस हर किस्म की थी बस मिसाल के तौर पर एटीएम मशीन है ठीक है एटीएम मशीन को पैसे और ठीक है और तो कार्ड वर्क है और बासी कार्ड वर्क है और बासी ठीक है विद डिनायल ऑफ सर्विस अटैक से दाड़े पकाने दिनु लेकिन कम सिस्टम चाहिए अक्सर आगे की आवाज क्लिक दे देगा लगा पकार दी सिस्टम किसी के वर्क है डिनायल ऑफ सर्विस अटैक और यदि वजह से कल कार्ड तो बासी ये वेरा तो कार्ड उनी यदि मतलब से डिनायल ऑफ सर्विस अटैक दिस एटीएम सिस्टम किसी जगह हैंडल शवे बल्कि सम अटैक ते अगर तुम डास अटैक कोई डीओ एस डिशो दा कम डिनायल ऑफ सर्विस अटैक चाहिए और डीडास अटैक दारे या तुम डिस्ट्रीब्यूटेड डिनायल ऑफ सर्विस अटैक कोई कोई दोनों के फर्क है ठीक है फर्क बक संग दे जम सर्विस यो सिस्टम ने ठीक है अवागा सर्विसेज प्रोवाइड है ठीक है ऑनलाइन यो सर्विस प्रोवाइड है ठीक है नो डिनायल ऑफ सर्विस अटैक दारे यो कंप्यूटर रा है अवागा तिसो अटैक को मतलब बार-बार रिक्वेस्टिंग है ठीक है पर डिस्ट्रीब्यूटेड डिनायल ऑफ सर्विस अटैक की मल्टीपल मशीन्स या मल्टीपल सॉफ्टवेयर प्रोग्राम लगी दिली अगर आगे सके
هغه داګه نه ریکویسټ کوي ټیک شو نو ډینر په دوه کې فرق څه دی چې بدی کې بارډنیټس یوز کیږي بارډنیټس مطلب دی چې سافټویر پروګرام جوړ شي څنګه سره هیکس بارډ ټیک شو په دې کې باندې کانسپټ باندې پوهه چې دې کوم دی سافټویر چې کله جوړ شو هغه په خپل باندې کار کوي ته موږ بارډ وایو ټیک شو بارډنیټس مطلب دی چې انټرنیټ په تر باندې انټرنیټ چلیږي ټیک شو انټرنیټ بوله بکاره ټیک شو سافټویر زی هغه څنګه ریکویسټ کوي مسلسل دا مثال کو 10 12 کوم دی بارډنیټس جوړ کړي هغه مسلسل دا سیستم د ریکویسټ کوي دا سرویس هغه هیک دې قسم سره اٹیک تم سره ډیډاس ورته ډیډاس کې په ډینر افسر اٹیک کې پرخ معلوم شو په ډینر افسر اٹیک کې یو پرسن یا یو سیستم یا ملټیپل او چې کوم دې سافټویر جوړ کړی هغه اٹیک بکار دي کوم چې کوم سیستم سکیورټي چې کې بکار دي ته پاسیبل وګوري چې ډیډاس پروګرامر د ډیډاس اٹیکشن د بار کار کړی دی کنه شو او ته چې کله ایز ایتیکل هیکر نو ستا پروګرامینګ سکلز نو هغه څه کې چې دا ډیډاس اٹیک هم داسي منه کو Thank you. Skills required for hacking. Right? چې کله موږ هیکینګ کوو نو تاسو څه پکار چې درځي نمبر 1 خبره چې کوم اپریټینګ سیستم ته استعمال کوي وینډوز د لینکس ته چې داګه استعمال وڅاله درځي چې پای کې د خپل سافټویر زی ټیشو سیستم سافټویر وته وي خپل سافټویر چې کله سیستم سره راځي وینډوز سره راځي پکار چې داګه استعمال درځي لکه کمانډ لاین چې کمانډ لاین چې کوم د مثال په وینډوز کوم سره دی ډاس اگر چې ډاس تعالی درځي وشو دا شرط دی کله د هیکینګ ځکه ته بل څه نه ځکه د دې نه علاوه نیټورکینګ بغیر چې درځي د هیکینګ لپاره په نیټورکینګ بیسیک خبرې څه دي مثال کې تور پر چې تعالی درځي چې کیبلز ته وي وشو دا کیبل څنګه جوړیږي وشو کیبل کار څنګه کوي څو قسمه کیبل دي وشو د دې علاوه سوئچ څه ته وایي په هب کې په سوئچ کې فرق څه دی وشو دا خبرې کوته څه کې پکار چې د مخکې نه درځي د دې علاوه دو کمپیوټر یا دوه زیات ډیوایسز دا کنیکټ کیږي څنګه وشو پکار چې یو ښه نیټورک لري نیټورکینګ سکلز تای ٹھیک شو د دې علاوه بس مثال اگر یو سیستم دی او پای کې زموږ سره کې ډیټا پاس کیږي یو نیټورک نه ډیټا پاس کیږي ٹھیک شو نو هغه نیټورک نه باندې ډیټا څنګه کیپچر کوو because computer attack ki kana attack no 80% capture ko usually there are tools which are long wire shark yo tool da istemal ho ठीक है दे अलावा چې کله ډیټا کا کیپچر کړه ٹھیک شو نو دا ډیټا په څه فارم کې راځي انکرپټډ فارم کې راځي دا وو ریډ کا وسنګ شو دې ته موږ ریډ پیکټس دا سپیلنګ غلط دی نه ار په دې ټی پیکټس فرام نیټورک کیپچرز بل نیټورک نه تاسو ډیټا کیپچر کړه دې علاوه موږ یو ماډل دی چې دا په قسمه ماډل یو سای ماډل دی په نیټورکینګ کې یو سره ټي سی پی آی پی ماډل دی بس ټي سی پی آی پی ماډل چې دی هغه هم په ډیټیل سره پکار شي ته وګورئ صحیح ده ټي سی پی آی پی ماډل په دې باندې ویډیوز لري په نیټورکینګ باندې کوم دوه ویډیوز موجود دي الریډي صحیح ده ته هغه وګورئ یوټیوب نه صحیح ده دغه د ځان دی لینک تر کنه نو بیسیک خبرې کوي دا وایي چې او سچ مخې درځي نو کوم کور کول کوشش کوم چې ماته پته وستا نیټورکینګ تاسو نیټورکینګ ویک دی ٹھیک شو خو بیا هم ایکسترا پکاره چې نالج سره او د دې علاوه پروتوکول څه ته وایي پروتوکول زموږ سره چې کله زموږ سره په نیټورک باندې ډیټا پاس زی ټرانسمیشن کوي دا هغه د رولز دي قانون دی چې دا ډیټا څنګه پاس کیږي ٹھیک شو د پای کې مشهور کوم پروتوکول سری چې زموږ سره ایچ ټی ټی پی ورکاو کنه دا کې د ایچ ټی پی سره پروتوکول دی رول دی چې د دې علاوه ټي سی پی زموږ سره پروتوکول اف ټی پی زموږ سره پروتوکول دی دا پروتوکول چې کوریار دا پروتوکول چې کله پیړ باندې انټریکشن کوي پیړ باندې سو پروتوکول استعمال دا څنګه استعمال دا په کار څنګه درځي د دې علاوه چې کوم دې د نارمل لایف سکلز هم په کار چې پتا کی لکه مثال کے طور پر ته یو هیک کې او ته ناکام شوې چې کوم دې سر دیوال تر باندې ټیک شو دا څه نه په کار چې پتا کی دا سکلی چې ناکام کېږي نو تاسو کې برداشت شي ټیک شو د دې علاوه چې کوم دې پرابلمز چې کوم ستای کنه مثال کے طور پر پرابلم راځي نو پرابلم سالو کولای شي ٹھیک شو د دې علاوه ته کریټ یو دی ځان څخه جوړول شي ٹھیک شو سولوشن ځان نه جوړول شي د دې علاوه چې کله تاسو سوچ کړئ نو چې بلکې تاسو سوچ ته ګور یار واقعي دا سوچ کوم دې سره ډېر پازیټیو سوچ کوي چې کوم دې ډېر قابل دی ډېر ښه سوچ کوي د دې علاوه چې کوم ټولز دي سافټویر ټولز دي یا چې کوم دې نیټورکینګ سکیورټي ټولز دي هغه استعمالول به چې کوم دې کار درځي هیکینګ کې ٹھیک شو
نو دا مینلی ځینې څیزونه چې کوم دي دا به مونږ کور کوو په ان ډیپث چې دی کوم بیسیک کمپیوټینګ نیټورکینګ په کار چې دا درځي ځینې اوس ټولز استعمالول به دا په دې کورس کې ښودل کېږي ٹھیک شو د دې علاوه سکیورټي اویرنس یې بتاږي نو مطلب پوهېږي چې سکیورټي وایي څه ده ٹھیک شو او لکه اوس مثال کې سر رسک دی نو هغه انډرسټینډ کول موږ مخکې ویلي دي ولنربیلیټیز انډرسټینډ کول ٹھیک شو ایکسپلایډ په ولنربیلیټي کې څه فرق دی ٹھیک شو دا انډرسټینډ کول دا موږ سره دا سکلز په کار کې راځي چې دا سکلز پتا کې راغلي نو څه شي ته ایتیکل هیکینګ کولای شي یا هیکینګ کولای شي ٹھیک شو penetration testing ولې په کار دی ٹھیک شو دا یو ټاپک وایي بیا چې موږ بس کوو penetration testing ولې موږ کوو نیکسټ کلاس کې موږ penetration testing کوو ٹھیک شو penetration testing موږ ویل وایي څه ده ٹھیک شو اوس موږ وایو چې penetration testing ولې کوو ځکه چې penetration testing کله موږ کوو vulnerabilities معلومه په سیستم کې یا زموږ کوم سافټویر وایي ٹھیک شو چې کله موږ سره vulnerabilities موږ معلومو ٹھیک شو نو هغه موږ په کوم قسم ډیوایسز کې معلومو یا په کوم قسم سرویسز سافټویرز کې استعمال وایي یو قسم له سافټویر سیستم دی ٹھیک شو DLP وته وایي DLP چې کوم ډیټا لاس پریونشن سیستم ته وایي ٹھیک شو DLP سی لکه د سی څنګه چې مثال لپاره یو سیستم دی ځای نه چې ډیټا نه ختمېږي DLP سیستم د کله سګری شي چې یو سیستم دی کمپیوټر سیستم دی پای کې چې خلک ډیټا سٹور کوي نو هغه ډیټا سٹور چې مثال لپاره لایټ په لیول راشي یا بل قسم په لیول راشي نو سمسله راشي سیستم خراب شي چې هغه ډیټا چې کوم دي سکي نه پیل کیږي د دې وجه نه موږ څه کړل کې DLP سیستم لګوي ٹھیک شو لاست IPS چې کوم دی انټروجن پریونشن سیستم یې ستا سیستم ته چې کوم دی سو داخلي نه دا انټروجن پریونشن سیستم وایي ٹھیک شو اٹیک کې او داخلي کې داخلي د وجه کوم دي تاسو لګولي تا مثال کے طور پر ریل لائف فزیکل لائف په ایگزامپل دی په کار د خپل غټ لاک لګولي ٹھیک شو نو موږ ګورو چې په DLP کې څه پرابلم کو نشته ٹھیک شو یا چې کوم ستا IPS دی ٹھیک شو پای کې څه پرابلم کو نشته یا چې کوم ستا WEF دی ویب اپلیکیشن فایروال ہوتا ہے یا څنګه فایروال سره لګیدلی ٹھیک شو فایروال نو کمپیوټر کې لګیدلی د دې لپاره لګیدلی چې یار سو ایکسس نه کوي ٹھیک شو دوه کا فایروال ګور چې واقعي یار دا واقعي ډیټیکشن کوي کنه کوم څو کې اٹیک کولی شي penetration testing کې موږ فایروال ټیسټ کوو ٹھیک شو دا نه علاوه IDS ټیسټ کوو انټروجن ډیټیکشن ټیسټ سیستم چې دی دا اصل کې دا کوي چې یار کله مثال کې تاسو انټروجن پریونشن سیستم کوم ځای لګیدل دی ٹھیک شو او څوک چې کوم انټروجن کې داخليږي دا کوم ډیوایس یا دا کوم سرویس چې دې سره کې دیتا ته اعلان بجاو شو لکه چې خلکو سکیورټي سیستم دا کړی او چې کله رانولي څوک د خطرې اعلان بجاو شي دا سافټویر کې د هارډویر کې شي دې علاوه نور هم چې کوم دی ډیوایس یا سرویس کې شي دا یې موږ څه کوو دا چې موږ vulnerability ټیسټ کوو ٹھیک شو نو د دې علاوه هیڅ ځای چې ستاسو سکیورټي ټیم دی ٹھیک شو د کمپنی خپل سکیورټي ټیم یا نیټورک ایڈمنسټریټر راځي نیټورک کنټرول کوي ٹھیک شو په دې سکیورټي یا بدل کې ادارو کې تو بس چل کې ته به دا وی جانچ پړتال کوي ٹھیک ہے penetration testing کې به تو وګورې یار واقعي کې چرته څه د چې کوم اٹیک راشي نو بده کې کیپیبلیټی شته کنه نو ته چې پاغوي باندې اٹیک وکړي دا هغه د نیټورک ایڈمنسټریټر نه سي سکیورټي ټیم نه ته پاغوي باندې اٹیک وکړي ته ټیسټ کیا او واقعي دا دوی سره خوبي پکې شته کنه چې دا اٹیک ډیټیکټ کړي پوښوي د دې نه نو چې کوم دی ته چې کله نیو سرویسز ته دا کمپنی چې کوم دی نیو سرویس ورکوي یا کوم دی یو سیستم چې کوم دی آنلاین کې ځای نه مخکې پریتو څو خپل ټیسټینګ دوه چې واقعي صحیح ده penetration موږ په دې سلاید کې دا و چې penetration testing موږ ولیکو په داسې قسمه خبرې کوم ته penetration testing ضرورت راځي د دې علاوه زموږ سره دغه د HIPAA وته صحیح ده د دې کار دی چې هیلث موږ څه وکړو انشور بیا کوم اداره چې هغه چې واقعي د کوم سیستم چې کوم سکیورټي سیستم د په هیلث باندې اثرات نه ورکوي شو یا موږ چې کوم penetration testing یا به موږ کوم وګورئ چې موږ سره دغه خبرې چې کوم هیلث والا منشن کړی دي د ډپارټمنټ HIPAA ٹھیک شو د ډپارټمنټ کړه هغه واقعي موږ راغو د دې علاوه کوم څه زموږ د ارګنایزیشن نیچر دسي چې بایک خلک سکے payments process کوي چې payment card issue industry issue device security standard issue د دې مطلب لري PCI DSS وز دا چې
د دې خپل رولز دي ټیک شو وایي چې یاره مثال په تور پر یو پیمنټ کارت اداره ده ټیک شو هغه چې کوم دی کارډ پروسس کول پکاره چې تاسو کې هغه د دې سره سره کمپلای مطلب چې د دې هغه رولز فالو کړي د کله چې موږ پیټریشن ټیسټینګ کوو موږ ولې پیټریشن ټیسټینګ کوو ټیک شو موږ سره ډیوایس لګیدلی هغه ډیوایس ټیسټ کوو یا چې کوم دی نیټورک ایڈمنسټریټر یا سکیورټي ټیم ټیسټ کوو د دې علاوه چې کوم دی موږ دا خبرې مې کوو یار که موږ سره یو سرویس موږ آنلاین کوو هغه نه مخکې موږ ټیسټ کوو یا چې کوم دی موږ چې کله موږ یو د خپل هیک کوو نو زموږ اصلي چې په دې باندې اثرات دي شو د خلکو وصیت باندې اثرات یا چې کوم دی پیمنټ کارت انډستری دا په رولز موږ فالو کوو اوکې څه کوېشن اوکې شکر دی ته مې نه پوهېږې